خبرو آغاز با د یو واقع نه وکم. یو کلی کې یو کس وو عجیب صاحب ډېر معزز و، خلکو به د خبرې ته ډېر غوږ کېښودو او چې څه به یې وویل کومه خبره به وکړه خلکو به اوس هغه منله. ویل عجیب صاحب ټیک وی. یو ورځ ماسخوتان کې کور ته راغلی، دا ګرېوان یې مشتېدلی او دا سر یې ببر و. ښځې ورته وویل ویل دا څه چل شوی دی، دا نن خو ډېر ویل ګډوډ حالات کې راننوتی. هغه ویل زه داسې دق شان د خلکو کې ویل مجمع کې ناست یم، میلما یوه لطیفه وکړله، ویل خلک راپسې ورختل. هغه ویل چې څه لطیفه دې وکړه چې ته د خلکو دومره بې عزتي دې کړې صدر صاحب. هغه ویلې ما ویلې چې یو کس و او د هغه په سر باندې درد و او پټۍ چې کومه وه آسماني رنګه پټۍ هغه د خپې نه تاو کړې وه. ویل خلکو ډېر غوږ ایښی وه، زه ترې راپاڅېدلم. ویل هغه سر وه چې لطیفه کمه یوه ده. ویل ما چې دا لطیفه ده نو ویل هغوی وویل چې دې سر او د دې خپې ورسه څه تعلق دی، آسماني رنګه پټۍ پکې د کوم ځای نه راغلې. ویل ما ته بیا دا لطیفه لږه بدله کړه. ویل رانیولې وم شاو موږ ته به اوس د دې وضاحت کړې، دا تا موږ ته اوس څه وې؟ ویل ما چې خلاص سر پټۍ وه او د دې ځای نه تاو کړې وه د دې سر نه، او هغه داسې را وښودله او دې خپې ته را ورسېدلې، ایسته آسماني رنګه شوه. ویل چې نه، دا سر پټۍ دې دې ځای ته څنګه راغله؟ دا په دې ځای څنګه راغله او بیا دې ځای کې آسماني رنګه څنګه شوله؟ نو هغه ښځې ته یې ویل ویل په دې باندې کله به د چا د ګرېوان نه رانیولم، کله به چا راته ویل چې دا تا څه وویلې او شابه د دې موږ ته وضاحت وکړه. نو ښځې ته یې ویل ویل دا ټول لیولي دي، دا کوم خلک ویل دا جاهله دي، دا جټ دي، دا نه پېږي. ښځې مې چې بس ته دا سړیه ډوډۍ وخوره او بس قلار شه اوده شه. ماخوستان دوه بجې شوې، ښځې ویل چې دا یې اوس څه ویلې کنټوز کړی وه دوه بجې را پاتې سړیه ویل دا پټۍ دې خپې ته څنګه راغلې وه؟ قسم دی کنه 75 سال نه، 75 سال نه چې کله نه پاکستان جوړ شو دوی موږ د دقشان ته لیتی پیه کړې، په دې به نه پوهېدو چې دا پټۍ دلته څنګه راغلې او دې سر ته څنګه تلې او دا آسماني رنګه څنګه وه او دا اسرار څنګه ده. او هغه ټیکې چې تا تپوس نه کو، چا دې تپوس نه کو چې دا پټۍ څنګه راغلې، دوی به موږ ته لیتی پیه کولې. لطیفه به دا را ونیوله، پیره لطیفه خو یې موږ په دې ور را کړی ویل قبایل چې کومه دي دا غیرتمند دي، ډزه ډزه خلکو سه بیا وجنګول، جنګولو بیا حاجي صاحب که نه بیا جنګولو. او لطیفې نه موږ نه وو خبر لکه چې موږ څنګه غیرتمند دي. بیا چې راتللو دلته کله په 2000 دغه باندې افغانستان باندې حمله وشوله او دوی وایي لطیفه ما ته اوس هم یاده شي، ځکه هغه وخت زه ډېر وړوکی وم. ویل پاکستان وایي چې موږ خپل پاکستان بچ کوو، خیر دی که یو کروڑ خلک مړ شي، خیر دی که یو کروڑ خلک مړ شي، داسې بیا نه ویلې چې موږ هم مړه شو. لطیفه کې بیا هم موږ وژلي، کله بیا راله خپه تړلې وه، کله بیا راله سر تړلې. دا یې دویمه لطیفه وه. درېمه لطیفه دا وه، مولانا صاحب به ویلې ویل زه اسلام راولم، یا دا ټول خلک به پسې ورویلې مولانا صاحب اسلام راولي. والله په دې لطیفه باندې نه دی، کله به جنت ته بوزم، کله به جنت ټیکټ ما سره راسه، کله به ثواب درته ملاوېږي. دې لطیفه باندې موږ تقریبا دا شل دېرش کاله خو دوی دوکه را دوکه کړو. دا بله لطیفه وه. او چې ثواب به دې نه منل لکه د حاجي صاحب ویل دا د حاجي صاحب ویل ښځې ته ویل دا ټول جاهل دي. ملا صاحب سبا چې دې ونه منل ویل دا خو ټول کاپیران یاست، جنت درنه لاړلې وه، زه د دوزخ نه منځ به واخلې. بل د سرې جانډې والو هغه به راته لطیفه کوله، ویل موږ پښتانه او موږ پښتانه رایو ځای کوو، موږ پښتنو سره داسې چل کوو، د پښتنو حقوق به کوو. هغه هم په بیا یو دېرش کاله په دې لطیفو کې داسې تاو راتاو کړې، خو په سر او په خپو نه پوهېدو چې دا پټۍ به د دې ځای نه څنګه ځي او د دوی به دغه پښتنو د حقوقو حفاظت څنګه کوي. خو چې کله به دې ورته وویل چې ته خو یې نه کې، نو ته د سره اړو پښتون نه یوه به راباندې د کوپر پټو ولګوله. خان نه چې زه نه پښتون یم او نه مسلمان یم، لکه زه څه شی شو اوس دې ریاست یا د اسټبلشمنټ یا دلته ګورنمنټ. هغوی به ویلې دا کاستیک دی، دا کاستیک نه دی. عمران خان چې کله راغلې هغه مزاحمت وکړو، او د څه لپاره مزاحمت وکړو؟ د ځان لپاره نه، کړه داسې که حاجي صاحب زه دا خبره کوم، دا خبره ځان سیاق ساته. مو خو دلته دا وایي که نه چې بس دا عمران خان چې کومه دی دا ځان له لګیا دی. د عمران خان بچین دلته نشته، نه اخوا څه شته، نه دې خوا څه شته، ځان له کس دی. څلوېښت له خلکو سه سر اړم کړی دی د حکومتي چې کوم دا صرف د ټوپکو واله دي، دا نور دا نوکران موکران نه، ځان له یو کس ورسه لاندې وتی دی، زما او ستا لپاره ورسه لاندې وتی دی. چې دا هغوی ته دې داسې وویل چې دا شی دې غلط دی، نو بیا څه وایي؟ ته غدار، ته شاک پسند
داله تی پراتا وچ لکه دې ټیم کې بیتا منګه ګړېم ښکارو بيزېم ښکارو زناور مرتخ ښکارو جاهل مرتخ ښکارو کافر مرتخ ښکارو غدار مرتخ ښکارو او موږ ورته پښتانه مخکارو موږ ورته شرپسند مخکارو موږ ورته دهشتګرد مخکارو ځکه چې نن دې ما را تپوس کړی چې دا تکل ملتي په ماته کېده که د دې څه مقصد دا ته ولې ماته دا لیتي پېکې ماته مقصدي خبره وکړه او مقصدي خبرې له دوی نه راځي او موږه 75 سال په دې باندې دا قشن ته لاسونه ټپولي دي 75 سال هغوی به د ټیپه وکړه موږ ورته لاس وټپاو هغوی به وایي جنت ته به موځو موږ ورته وویل ټیکه چانده به موږ پسې ورکړه هغوی به ویل موږ پښتانه یو موږ ورته لاسونه ټپول هغوی به موږ ته ویل تاسو غیرتمن نه سئ موږ ورته لاسونه ټپول پرې ما به هم کړلو پرې پوره به هم کړلو هلته بیا هغه وخت تېر شوی دی یو سړی پویا دی او چې دې ټیم کې سپین ږیری ونه درېږي دا سپین ږیری که نه نو د ده د ګریوان بس